بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو، ستړي مشئ. دا وخت موږ پېښور کې یو او پېښور کې بیا چینی چوک کې یو. د کوات اډې ته ور روان یو. یو بل ملګری دی، د هغه په ساتت باندې یو بل سړی مې را پیدا کړی دی، ډېر شاعر دی، بله ډېره ښکلې شاعري ده ورسره. او انور دی را سره، ور روان یو د هغوی خواته. نو مطلب دا چې تاسو راسره اوسئ ښه. دا سړی را روان دی، دا دی راغی، بس ده سره میلاویږو او بیا ور روانېږو ښه. ځئ چې ځو ښه انوره، ځئ چې ځو. دا د بډبیرې او ځنګلي نه راوښتي یو مونږ، متنو ته نږدې یو. بس لږ سفر دی، را سره اوسئ ښه. دا د متنو بازار دی او تقریبا 11 بجې دي، خو ډېر رش دی پکې. بیا ما تپوس وکړو دلته کې خوا کې د غرونو کې خلک پاتې کېږي، کومې علاقې چې دي دا ټول خلک په دې بازار باندې دي. نو دا د متنو بازار دی ښه. ترتیب دی بازار دی، خبره مې څنګه مو शारजा सोलर सोल्यूशन आपके इलेक्ट्रिसिटी के पैसे बचाए। शारजा सोलर सोल्यूशन, मधु रोड, मेन बाजार, काटलंग। ملګرو تاسو څنګه وکتل زمونږ د لارې دا سفر د صوابۍ نه را روان وو، دلته متنو ته راغلو. ګل محمد جانیوال صاحب را سره ناست دی او مطلب سیوا خبرې نه کوم، درته شعرونه واورئ، تاسو خپله بیا اندازه وکړئ چې دا څنګه شاعر دی. نو را سره اوسئ ښه. او که ستاسو دا ویډیو خوښه شي نو زمونږ دغه کړاو به په ځای شي، دا خپلو ملګرو سره هم شریکه کوئ ښه. صاحب سلامونه او ستړي مشئ. وعلیکم سلام صاحب، ډېره مننه کوم او ډېر ملامت یم یو قسم له په خپل زړه کې چې د میلمنو کوم هغه قدر او عزت کم پکار وي. نو تاسو په داسې ټایم کې خپل ځای دی، هېڅ خبره نشته، مننه. لکه هغه زړه مې درد مې زړه ته ورسېدو، بس دغه غټه خبره تاسو خپل کار بند کړو، موږ سره دلته راغلی. الله دې ډېر خوشحال کا او انشاءالله بیا هر وخت عابده شعر به اورو جي. تاسو چې ښه ډېر شعرونه درنه اورو ښه جي. کلام سره شریک کوم چې سړی مې مړ دی له کونډتونه تا ته ودرېدمه، سړی مې مړ دی له کونډتونه تا ته ودرېدمه، او خیر راکور وره پوښتونه تا ته ودرېدمه، او زما په غېږ کې د خاوند نښه دا دوه یتیمان، زما په غېږ کې د خاوند نښه دا دوه یتیمان، بچي نه هر دي له پرونه تا ته ودرېدمه، او د خواهشاتو د دریاب په غاړه غاړه اخر، د خواهشاتو د دریاب په غاړه غاړه اخر، زما سلګی سلګی ژوندونه تا ته ودرېدمه، او ما د حیا پلو کې ژوند په خپل درشل کړی دی، ما د حیا پلو کې ژوند په خپل درشل کړی دی، په سوال مې رپي اندامونه تا ته ودرېدمه، او د جانیوال د زړه د ماتې آینې منظره، د جانیوال د زړه د ماتې آینې منظره، مخ ته مې ونیو لاسونه تا ته ودرېدمه. ډېر ښه دی، مننه صاحب، مهرباني. درمان صاحب د غزل مطلب ده چې بخت چې مې جولی ته ارمان نه راوړي، بخت چې مې جولی ته ارمان نه راوړي، سم لکه هندو چې ایمان نه راوړي، بخت چې مې جولی ته ارمان نه راوړي، سم لکه هندو چې ایمان نه راوړي، او کرکه مې له ځانه پیدا شوې ده، کرکه مې له ځانه پیدا شوې ده، اوس مې دعاګانې باران نه راوړي، او تور مې شو اسود غوندې حرم د زړه، تور مې شو اسود غوندې حرم د زړه، شونډو له چې شونډې جانان نه راوړي، او رنګ چې په دعا د مور و پلار شي څوک، رنګ چې په دعا د مور و پلار شي څوک، دا سړی به چارې تاوان نه راوړي،
رنګ چې په دعا د مور او پلار چې څوک دا سړی بچرې تاوان نه راوړي او خدایه جانیوال اشنا مې راوغلي خدایه جانیوال اشنا مې راولې خیر دی که نتکی او پیزوان نه راوړي غزل به سره بل شریک کړم چې ای څانګې د نصیب د باغ د ونې غني غني ای څانګې د نصیب د باغ د ونې غني غني خولې وینې مې ساسي د سرمنې غني غني بیا ووایه دا مننه ای څانګې د نصیب د باغ د ونې غني غني خولې وینې مې ساسي د سرمنې غني غني او طلب کې د سکون یم نه په غره او نه په سمه طلب کې د سکون یم نه په غره او نه په سمه د ژوند ګړی مې واړه ستنې ستنې غني غني او دا ځنې د ښایست خندا ښکلا د چا د ژوند دا ځنې د ښایست خندا ښکلا د چا د ژوند او دا ځنې د ښایست د ګل مېرمنې غني غني او ښځه چې د ژوندون معنی کې نه بغض او جنګ دی ښځه چې د ژوندون معنی کې نه بغض او جنګ دی نو څه دي ځن کدن کې دا بخني غني غني او زمونږ د بېدرکو روزي چرته کله چرته زمونږ د بېدرکو روزي چرته کله چرته په مونږ پسې به ګورې بیا وطنې غني غني او په تمه د وصال لمبو ته ناست یو جانیواله په تمه د وصال لمبو ته ناست یو جانیواله بسرو د اجران مو کړې لمنې غني غني ډېر ښه دی یاره مننه صیبه لږې په کلاره ووایي ښه صحیح ده صحیح ده صحیح ده ها ارشاد جي جانیوال صاحب د بل یو وړوکي غزل یو څو شعر ورسره شریک کړم چې ارشاد خاورې دې واغوستې هله د ژوند سامان پوره شو خاورې دې واغوستې هله د ژوند سامان پوره شو مورې راپاسه که نه ستا د زړه ارمان پوره شو او د ژوندانه د سپرلي ساه دې دومره لنډه وه چې د ژوندانه د سپرلي ساه دې دومره لنډه وه چې په ګل وجود باندې د زر وخته خزان پوره شو او زه یتیمان خپې یب له خپې سرتوره نشم لیدی زه یتیمان خپې یب له خپې سرتوره نشم لیدی بیا هم له دغه غمه مرمه که میزان پوره شو او ستا د هجران د روجې هر پېشمنې هر ماښامې ستا د هجران د روجې هر پېشمنې هر ماښامې د جانیوال په اوښکو تل وخت د اذان پوره شو ډېر ښه دی صیبه مننه صیبه غزل به سره بل شریک تا مینه پرېښې ده ما مینه کې پښتو پرېښې ده تا مینه پرېښې ده ما مینه کې پښتو پرېښې ده اوس فیصله مې ستا په سترګو پښتنو پرېښې ده او سترګې به وګنډم ستا لار ته به نه ګورم سترګې به وګنډم ستا لار ته به نه ګورم تا چې اوس لاره زمونږ چم ته د راتلو پرېښې ده او چې ځان مې پړ او ته مې وړ کړي ګیلمن پسۍ چې ځان مې پړ او ته مې وړ کړي ګیلمن پسۍ د امید ساه مې د جانانه په سلګو پرېښې ده او اوس پرېښودل د یار اسان دي خپلول یې ګران دي اوس پرېښودل د یار اسان دي خپلول یې ګران دي ساده جانان چې مې خبره په جرګو پرېښې ده او زر مې میلمه شه بیا مزه سوی توام نه کوي زر مې میلمه شه بیا مزه سوی توام نه کوي د زړه بوټی مې ستا د هجر په لمبو پرېښې ده او د بام له سره جانیواله دیدن نه کېږي نور د بام له سره جانیواله دیدن نه کېږي نور کوڅې ته راشه دروازه مې نیمکخو پرېښې ده ډېر ښه دی مننه صیبه په لاس کې به همدې کرښې کږې ته الوداع په لاس کې مې همدې کرښې کږې ته الوداع دا ستا د غرور دنګې منارې ته الوداع په لاس کې مې همدې کرښې کږې ته الوداع دا ستا د غرور دنګې منارې ته الوداع او زړګی له غمه ډک او ګریوان تر د تړ مو اوښکو زړګی له غمه ډک او ګریوان تر د تړ مو اوښکو هغې چې ما ته وي او ما هغې ته الوداع او زړګی له غمه ډک او ګریوان تر د تړ مو اوښکو هغې چې ما ته وي او ما هغې ته الوداع او بیا یې د راتلو کړو امیدونه ارزوګانې
بیا بیا یې د راتلو کړو امیدونه ارزوګانې چې وایو په آخر ماښام روجې ته الوداع. او دستار یې د روښانه ژوندانه راته په سر کو دستار یې د روښانه ژوندانه راته په سر کو زما د مور د غېږې مدرسې ته الوداع. او خشوع خضوع مزه د عبادت شي جانیواله خشوع خضوع مزه د عبادت شي جانیواله چې وي پکې رکوع قیام سجدې ته جوړ شوی زمونږ کلي کې یو شور دی د پیغور دی جوړ شوی زمونږ کلي کې یو شور دی د پیغور دی یو داغ مې په لمن د مینې تور دی د پیغور دی. او ښېګړه د یار هم را سره داسې رنګ کې ده چې ښېګړه د یار هم را سره داسې رنګ کې ده چې کلو یې را سره کړی کلور دی د پیغور دی. او ښېګړه د یار هم را سره داسې رنګ کې ده چې کلو یې را سره کړی کلور دی د پیغور دی. او پښتون لکه د کاڼي یم د دروزي په شان سوځم پښتون لکه د کاڼي یم د دروزي په شان سوځم بسری چې مې ټول وجود له اور دی د پیغور دی.